السلام عليكم السلام ملګرو. عليكم ملګرو، دا یو ویډیو را سره دا یو وګورئ ویډیو چې سره وګورئ چې یو ښځه خاوند دي چې ښځه په کور خاوند دي کې چې په کور کې مونځ کوي او ماشومان ور سره دي، هغه ماشومان ماشومان ورته ګرځي را ګرځي. ګرځي را ګرځي نو دغه شان طریقه په خپل کور کې جوړول غواړي چې سړی په جومات کې فرض مونځ وکړي، او کم نفلي مونځونه دي یا سنت دي چې هغه سړی په کور کې کوي. نو ماشومان دې ته ګوري، ماشومان خپل مور پلار ته ګوري، او هغه شان طریقې هغوی هم بیا کوي. خپل ماشومانو د مخې تلاوت کول پکار دي، منځونه کول پکار دي، نفلونه نفلي منځونه چې د هغو د مخې کېږي چې هغوی تا ته ګوري او هغه شان طریقې پخپله کوي. اکثر خلک داسې چې د ماشومانو د مخې هر وخت په موبایل کې لګیاي، په نیټ کې، فیسبوک کې یا په ګیم کې، نو ماشومان هم بیا دغه جاړي او هر وخت دغه موبایل غواړي. چې اکثر ماشومان په ګیمونه عادت شوي، نو مور پلار جیم قلارې نو ګیم ولور کې وایزا موبایل ولور کې په دې کې دا ګیم کوه. دا ویډیو ور سره وګورئ او مخې ته کوم ویډیو مو خوښه شو نو خامخا مخې ته شیر. دا ماشومان خو نه پوهېږي دا غوی می کوي او مخې ته روسته ځي، خو تربیت په دې وخت کې د دوی دغه کېږي چې دوی خو پوهېږي نه، خو د خپل مور پلار ته ګوري او مور پلار یې مونځ کوي. نو دوی بیا دغه شانتي د مونځ هغه نخرې کوي، د مونځ طریقې کوي، دغه شان د مونځ کوي. نو پوهېږي نه، خو ورو په دې طریقه باندې د مونځ سره شوق پیدا کېږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خو مونږ څنګه فرمایلي چې تاسو فرض مونځ په جمعه کې کوئ او نپل او سنت چیزی نو دا فکور کی گوئی. نو دا دقی دا پارا سنت او پرس چیری دا سنت او نپل چیری دا فکور کی غورا دی دا جماعت نرد دی دا پارا چیستا ما شمان تا دا گوری او حقا طریقه ایز دکی دی ما شمان دا گوری چیسنگا دا نخری پیخی کئی تاویگی را تاویگی دا خو ما شمان دی نپویگی خو دی خپل مورو پلار دا جی گوری نو دغه طریقه ایز دکی. نکه ویڈیو مخواقشوی ملگرو مخواقشوی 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 مخ